دلته اهم مساله غا دي بل حديث کې بیان شوی دا حدیث وایو به بلاغین بعد چې دینو مساله ذکر کو دا حدیث نه مخکې او مساله می ذهن تر علاوه ده چې ما دا وی چې خاوند د خځې سره کوروالی نشي کولی چې کله ښځه بیمار وي د حیض په بیمارۍ سره چې دا زنانه کله پاکه شي که نه پاکه شي او څو پورې غسل نه یې کړی هغه وخته پورې ورسره کوروالی نه کیږي. اگر که بعضو علماو دا قول دی چې پاکه شو بس دې سره کوروالی کیږي، خو نه، جمهور العلماء د امت اکثر علماء دا وي، بلکې بعضو علماو خو بلا اجماع ذکر کړی ده. اگر که کمزوري خبره ده چې کله زنانه د حیض نه پاکه شي نو چې څو پورې غسل نه یې کړی خاوند ورسره ملاقات نشي کولی. ملاقات معنی یعنی کوروالی. دلیل پیسا دے اللہ قرآن کی ویسألونک عن المحیط، اے پیغمبر بیتانا تا پوس کی دا حیث ببارکی، قل هو اذا تورتو دا گندگی دا، فاعتزل النساء فی المحیط، نو دا حیث بدوران کی دا زنانون زن لری ساتی دا سن لری ساتی کوروالی دا مطور دا زن تلری ساتی یعنی یهودو پشان چل بوکی. و انشاءاللہ دا با حدیثونو کی راشی کی دیشنن ان هو ختم دو والدی روان درس کی چی یهودو با د حیض زنانه سره څه تعلق ساتو او نصارا و بسی چل کو او زمون په امت کې د څه گنجایش دی او د څه نه د انشاءالله دا بیانو معنی ده چې د زنانو نه ځان لرې ساتی یعنی کوروالی به ورسره نه کوي. ولا تقربوهن، نږدې کیږئ به ورته نه، حتی یطهرن، تر دې چې پاکې شي. فاذا تطهرن، نو کله چې پاکې شي بیا ورسره ملاویږي. نو پاکوالی څو پیرې ذکر کو؟ دوه پیرې. اول پیر حتی یطهرن، تر دې چې د دوی وینه ودرېږي. فاذا تطهرن، نو کله چې پاکې شي په څه سره؟ په غسل سره. نو بیا ورسره ملاقات کوه، بیا ورسره کوروالی هغه کولی شي، والله اعلم. خدلته دا مسله او دې باره کې زموږ نه اکثر تپوس کیږي، یو زنانه د دې بیماری و درولو د پاره ګولۍ خوړی شي او کنه؟ نو جواب د دې مسلې هغه دا دی، که چېرته یو زنانه حیض د بیماری بندی د څه عذر د پاره، لکه عمرې له روانه ده یا روجې پکې نیسي، نو ګولۍ خوړی شي خو په دو شرطونو سره. اولنی شرط دا دی چې دا ګولۍ به دې له نقصان نه ورکوي. او الله قرآن کې ولا تقتلوا انفسكم، ځانونه به نه وژنئ. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، الله بل ذکروي لاسونه به د هلاکت ځي ته نه وراچوئ. که چېرته دې ګولو او دوایي کې نقصان وي نو بیا یې نشي استعمالولی، خو که نقصان پکې نه استعمالولی شي. دویم شرط د خاوند په اجازت سره. نو دوه خبرې شوې، کمی کمی نقصان نه ورکوي او د خاوند اجازت وي. دقه شان دې سره یو بل سوال تعلق ساتي چې یو زنانه حیض نه راځي، یعنی څه وخت پورې بند شوی دی، دا ګولۍ خوري چې راشي نو دا به جایز وي که نه؟ د دې هم دقه شان جواب دی چې جایز دی، خو دوه شرطونه پکې دي. دا ګولۍ به نقصان نه ورکوي او دویم خاوند اجازت. بله اهمه مسله چې یو زنانه د حیض په بیماری کې دې سره نکاح کیږي او که نه؟ بالکل یو سره نکاح کیږي. نکاح په معنی نکاح سړی ورسره نکاح تړي، نکاح کوروالی نه یادو، یعنی یو الک د یو جنۍ سره نکاح کوي، واده کوي یې ځان ته، بل تعبیر یې داسې وکړه. نو دا کولی شي په دوران د څه کې؟ په دوران د حیض کې، ځکه دې سره حیض د نکاح سره څه ټکراو نشته. بله مسله، د حیض په دوران کې خاوند به ښځې له طلاق نه ورکوي. خاون بخزی لا طلاق نورکی، زکی چه اللہ وید وی کزنانو لطلاق ورکی تا ورکوی نطلقوهن لعدتهن. ولی بولا پا حیز که طلاق نورکی؟ سبحان اللہ، شریعت زمون سوم رخیست شریعت تی. زنانه دا چه طلاق ورکی دا دی عدت سو دی طلاق چه ورکی زنانه؟ دری حیز. زنانه دا چه طلاق ورکی عدت سو دی؟ دری حیز. خواه اسی سڑی راو لگی دو زنانه لی طلاق کرکو دا حیز پا دوران کی، اس عدت طول گڑ ور شو. گڑ ور سنگ شو؟
دا ولنی دا کم حیز کی چی دا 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 بو سر شماری گیو کنا نو که دا دیزی نشماری بی پاتی دوی دی که دا سر نشماری نو بی بسلوری او دا کسنگ او دا دیس نو دا دی هر سن دا بچکی دو لارا کس دا چی دا حیز پا دوران که بطلاق نورکی او راجیخ خبر دا دا دایدو که دا کتا فایده دا چی دا حیز پا دوران که چی طلاق ورکی دا طلاق نواقی کی دا نواقی کی گو زکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر تویلو چی کل اگر پولی بی بیل طلاق ورکو دا حیز پا دوران کی وی واپسی کا چی پاکشی نو پا توہر کی بیا طلاق ورکو چی کل پاکشی نو پا آغا باندی آغا زنانه سکڑا روا پسی کڑا زکی چی آغا طلاق دا حیز پا دوران کور کڑا دا حیز دا بیماری پا دوران کی طلاق نو واقع کی گی تا یو سو مسئلی وی دیسر تعلق ساتو پا دی با اکتفاو کو انشاءاللہ باقی مسائل با پر روان درس کی او پر روان نشست کی بینو رب العالمین دی بنگا پوہ کی پا قرآن و پا حدیث واندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.